منصور صاحب وایي چې په څه سبب یې څه یرزړې غوندې مینه وکړه، په څه سبب یې څه یرزړې غوندې مینه وکړه، جانان زما سره نیمګړې غوندې مینه وکړه، په څه سبب یې څه نیمګړې غوندې مینه وکړه، جانان زما سره نیمګړې غوندې مینه وکړه. په خپلو لپو یې په ما چې اوبه وڅکللې، په خپلو لپو یې په ما چې اوبه وڅکللې، هغې محل کې د جونګړې غوندې مینه وکړه. تا چې د مړه او د مړې عادت پرې نه ښودو، تا چې د مړه او د مړې عادت پرې نه ښودو، مړې نو ځکه دې د مړې غوندې مینه وکړه. تا چې د مړه او د مړې عادت پرې نه ښودو، مړې نو ځکه دې د مړې غوندې مینه وکړه. هغه هم ټول عمر رنګینو کې خوبونه وکړل، هغه هم ټول عمر رنګینو کې خوبونه وکړل، هغې هم ستړي سره ستړې غوندې مینه وکړه. هغې هم ټول عمر رنګینو کې خوبونه وکړل، هغې هم ستړي سره ستړې غوندې مینه وکړه. زما نامه یې په رومال باندې لیکلې راوړه، زما نامه یې په رومال باندې لیکلې راوړه، خارۍ د غرونو د اوجړې غوندې مینه وکړه. دا چې منصوره د حیا نه پورته ونه کتل، دا چې منصوره د حیا نه پورته ونه کتل، دې ولې ټول عمر د پړې غوندې مینه وکړه. منصور صاحب وایي چې تکه رضا شوې نو په غرونو به دې ولګوم، تکه رضا شوې نو په غرونو به دې ولګوم، د دې دنیا په جنتونو به دې ولګوم. تکه رضا شوې نو په غرونو به دې ولګوم، د دې دنیا په جنتونو به دې ولګوم. د جانان د پیزار خاورې که مې بیا موندلې، د جانان د پیزار خاورې که مې بیا موندلې، زه به جګجوړ شم په زخمونو به دې ولګوم. د جانان د پیزار خاورې که مې بیا موندلې، زه به جګجوړ شم په زخمونو به دې ولګوم. چې مې تر څو هغه د عشق منزل موندلی نه وي، چې مې تر څو هغه د عشق منزل موندلی نه وي، ژوندونه ټول په منزلونو به دې ولګوم. که په لاس راغلې په ژوندون کې د جانان تصویره، که په لاس راغلې په ژوندون کې د جانان تصویره، د زړه د کور په دیوالونو به دې ولګوم. د منصور حسن پرست نظره خیر دې نشته، د منصور حسن پرست نظره خیر دې نشته، د پښتون مال په جنګونو به دې ولګوم.